د کابل نیوز ګران دونکو سلام. د امریکا د استخباراتو د مرکزی ادارې د مشر نیولې د افغانستان د جمهور رئیس پورې ټول یو خبره کوي په لږ تفاوت باندې. جیمس کلپر وایي چې افغانستان سیاسي سقوط سره مخ دی. د افغانستان جمهور رئیس بیا سیاسي سقوط نه بلکې د افغانستان بقا د ګواښ سره مخامخ کړي. عمدہ رقم خبر په مختلف الفاظ باندې د امریکا دفاع وزیر د امریکا ناټو مونږ قومندان کسوله ونشو نو داسې بوشي کسوله ونشو افغانستان به سقوط کسوله ونشو داعش به قوي شي. دغه ټولې خولې یو خبره کوي. خبره څه ده؟ په دې او یو سلسله نور موضوعاتو باندې د نن درسن زمونږ د افغانستان د نوې جبهې د مشر ډاکټر صاحب انور الحق احدی سلام. احدی صاحب ستر مشي په خیر راغلی. تشکر تاسو ته مسی په خیر راغلی. صاحب د جیمس کلپر نه نیولې تر ناټو مو مقمندانه پورې کله وایي چې کسوله ونشله په دې دوه درې میاشتو کې نو داعش به تپې شي. څوک وایي چې جنګ 2014 به بیا نو ډېر خطرناک کال وي. کلپر وایي چې سیاسي سقوط سره به افغانستان مخ شي. کم توافق چې د عبدالله او د اشرف غنی ترمنځ شوی نو هغه څونه عملي کېدونکی نه دی او نظامي وضعیت او اقتصادي وضعیت دا به ټول سره یوځای شي. او اشرف غنی بیا د افغانستان بقا د ګواښ سره مول ستاسو تحلیل څه دی؟ څه خبره ده؟ دغه ټول خولې ولې یو خبره کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما په فکر په دغه هر وینا کې یو څه عنصر دی واقعیت ستا ده او واقعیت دا د حالت د افغانستان خنه دی. دا د اوسنی حکومت حالت خنه دی او کلپر وایي هم منظوري هم دا دی چې د دې حکومت ملاتړ د خلکو په منځ کې څه ده تقریبا بالکل له منځه تللی دی. کوم سیاسي متحدین چې وو هغه هم له دوی نه څه ده ناراضه سوي دي او هغه تعهدات چې دوی په خپلو کې سره کړي وو چې دا له قانون اساسي نه خلاف همدغه کوم موافقتنامه یې امضا کړې ده. حتی د هغې په تعامل کې هم دوی اوس دا کم راځي. نو په دې اساس د کلپر خبره سي دا حکومت یو سیاسي سقوط تهدیدوي یو اندازې پورې واقعیت په دې کې څه ده ستاسو دی. نظامی حالت هم څه ده یو څه واقعیت ستاسو دی. البته وزیر دفاع او پخوانی قومندان دلته ورته اشاره کوي چې ممکن راتلونکي کال نورم څه ده د نظامي لحاظ د جنگونو لحاظ څه ده غوسیږي قوي وسیږي. دې کې واقعیت ستاسو دی. سولې خبرې د سیکاري سي کوم ځای ته نه دي رسیدلې. من څلور غونډې وسولې د څلور مې به سره روانې په قطن پورې موافقه کیږي چې بل غونډه به څه وخت کیږي او په سالای را روان ده او په سالای هم څه ده د جنگ موقع ده. نو په دې اساس باندې په دې کې واقعیتونه څه ده ستاسو دی. د دې واقعیتونو مسؤلیت د چا په اړه دی؟ زما په عقیده خو ډېر زیات مسؤلیت د حکومت په اړه دی. دغه حکومت ونه سوای کولی ګوره که نظامي حالت ته وګورو خو هلته یوازې ټول شیان د حکومت په لاس کې نه دي خو طرف مقابل هم دی که نه. دا حکومت څه دا هغه کلپر مو ورته اشاره کړې هغه ولې سیاسي سقوط سره مخامخ دی که نه. یعنې ملاتړ نه لري په خلکو کې، ملاتړ نه لري په سیاسینو کې، ملاتړ نه لري، توجیه نسي کولی، معقولیت د خپل حرکاتو څه ده نسي خلکو ته هغه کولی، قناعت څه ده ورته نسي ورکولی. نو په دې اساس باندې زه فکر کوم چې تر یو ذات اندازې پورې دا مسؤلیت د حکومت ته متوجه دی. البته د جنگ په اصله کې په برخه کې ټول مسؤلیت حکومت ته متوجه نه دی بلکې د طالبانو خواته هم څه ده متوجه ده او ځینې نور خارجي ممالکو کې ته هم څه ده. یو ګرم کې لاس وایي درسته هغه خو جنگ کې ښکاره خبره ده. اما بل خبره سي تاسو ورته غوښته یاد کړل چې ډاکټر صاحب غنی وایي دي سي د دې مملکت د دې هیواد موجودیت ته په هغه کې د خطر کې دی. دا ډیره خطرناکه خبره ده او هر کله هر وخت کې چې حکومت فوق العاده څه ده ضعیف سي هغه حکومت د حکومت ضعف په هیواد باندې هم څه تاثیر کوي او خپل دولت ته هم څه خطر هغه کیږي. نو په دې اساس باندې زه فکر کوم چې دغه خطرات د دولت د حکومت د ضعف زیږنده راوتی دي. دا ضعف مدیریتي ضعف دی، دا ضعف سیاسي ضعف
فیلسوف دی او البته په دولت باندې تاثیر کوي. ټول دی تاریخ کې هم داسې دولتونه جوړ شوي دي او بیا وران شوي دي. خو یو شی ان شاء الله مونږ په غسر اطمینان لرو چې حکومتونه به زی و راځي، خو افغانان به افغانستان بلی هر قیمت سی ان شاء الله افغانستان بقا به دوی سه د تضمینې لپاره هر قسم سرخندنې ته چې ضرورت دوی به سدا کوي. ولې خطر ستدا خطر ستدا او خطر زوف دی حکومت ته او دغه زوف دی حکومت هر څوک سدا درکې خارج درکې داخلي درست هغه به نور څه بس کو، لیکن ما د مسؤلیت خبره وکړه دغه حکومت جانکیری راغه ډیزاین ک انتخابات شو، لیکن د انتخابات نتایج په اساس نه د جانکیری د طرح په اساس باندې دغه رقمي حکومت را مسته شو چې دوه مخالف ټیمونه داسې ټیمونه چې په ټولو موردو کې سره اختلاف لري دغه نه مشترک حکومت جوړ ک. نو د دې کې معقولیت وو، یعنی هغه جوړولو وخت د معقولیت دغه حکومت کې وو چې دا باید وو چې لګي و دا مې پیدا کی از ما پاقید نه زخوی طرف دار نو ما او دال قانون اساسی زیر نتخلف و او اصلا انتخابات دیر لپاره کیگی چه خلکو تا یو انتخاب رو تا ورکل سی چه کم یو بدیل تاسو انتخابوی او آقا انتخاب دی پالیسی مو سیگی و آقا انتخاب دی شخصیتون زینا هم مو سیگی پا دار قسم یو حکومت که دا دی پالیسی انتخاب نده دوی دوالو دعوا درلو دلا سید دوی پالیسی گانی یو لبل نسل دیر فرق لدی او طبعا پا شخصیتونو گیم سل دیر غو فرقو نو تا دا آقا یو جای کول دی تزادین دی یا دی تناقضات یو جای کول دی سن په منطق کې روا ده او نه په عمل کې سده خه غور کوي نتیجه ور کوي. خودم را خرابې سی په غیر راغله په پس د حکومت د جوړېدو زین سره راغلی نو هغه ټول محصول دی نه دی سده موافقت نامه دوم را خراب دا موافقت نامه خرابه و ما ولې سی مخالف هم ولې دی کې دی نو د دې عدم مدیریت او د توافق خرابوالی سبب دغه اندېښنه رامنځته کړې چې خدا نه خواسته سقوط خواته لاړ شي، نو بیا خو د ده مسؤلیت زیات امریکا ته متوجه دی. هغه آیا قصدا ځکه دغه تحلیل چې تاسو وړاندې کوئ دغه تحلیل جانکیری سره نه و امریکا سره نه و چې او دغه شناخت نه و چې دا حکومت به نه چلېږي که قصدن یې داسې ډیزاین کړو چې دا باید مشکل سره مخ شي؟ زه خو په دې عقیده نه یم چې هغوی قصدن داسې ډیزاین کړی دی. هر وخت انسان چې کله انتخاب کوي د بدیلونو ترمنځ د بدو بدتر ترمنځ انتخاب کوي، هغلته دغسې یو حالت راغی چې انتخابات کې تقلب وسه او یو طرف وویل چې زه په هیڅ صورت سره دا نتیجه نه منم او که ضرورت وي حتی خشونت هم که مجبور سم حتی خشونت لاسه اچوم، او حتی ما ته ځینې خلکو وویل چې دی حتی د نهو ولایاتو په شمال کې ځینې تدابیر نیول شوي اوسي هغه څنګه بیل کی د دې حالت ځین نه. نو په دې حالت کې کېدای شي سکیری دوی هغه له دې نه بدتر اوسېږي، هغه بدیل له دې حالت ځین نه به بدتر اوسېږي. راځئ اوس ډېر مؤثر حکومت به نه وي، ډېر موافق حکومت به نه وي، اما لاقل له داخلي جنګ نه به څه د مخنیوی اوسي. نو تاسو دا باور لرئ چې که یو تلیفون د امریکا د سفارت نه ډاکټر صاحب عبدالله ته راغلی وی چې جنگ به نه کوي داخن بروستم ډاکټر صاحب عبدالله جنگ کړی وی؟ زه نه پوهېږم، امکان لري چې ډاکټر صاحب عبدالله همدغسې روابط ورسره ولري چې که ورته تلیفون وکړي ممکن دی، اما زه معلومات نه لرم چې هغه به دا شی په څه ډول کړی و. مخکې له دغه موضوع ځین نه هغه ته تلیفونونه راغلي وو، دا پخپله وویلې چې هم جانکیری ورسره غږېدلی و هم باراک اوباما ورسره غږېدلی و، او هغوی ورته ویلي وو چې موږ دغه درځو او دا موضوع جوړوو، تاسو دغه حالت هماغه تشنج امیز حالت د یو درې څلور ورځو لپاره مدیریت کوي چې هماغه و ډاکټر صاحب عبدالله په خیمه کې د لوی جرګې په خیمه کې خپلو خلکو ته وویل چې زه اوس غږېدلی ما ته فقط دوه درې ورځې وخت ده تاسو راکوي. نو هغه تلیفونونه ورته سوي دي، ښه موږ خو د ټولو جریان کیسې د ټولو جریاناتو باندې شامل نه یو سې کوم بدیلونه زه د احتمال خبره کوم کنه هغه روابط او د امریکا حضور او د ډاکټر صاحب عبدالله د سیاست څرنګوالی چې دی نو هغه یاداسې دی چې د امریکا په مخالفت سره سره د جنگ کړی وي. دا احتمال ځکه مطرح کوم، دا خبره ځکه مطرح کوم چې د جیمز کلیپر د خبرو نه خو داسې معلومیږي چې
دا حکومت ډیزاین شوی هم دې لپاره و چې یو کمزور حکومت وي، ضعیف حکومت وي او سقوط خطر سره مخ وي. زما باور نه راځي په دې هغه سیدا په قصدن په دغه ډول باندې وو په طبیعت کې، یعنی که وي ډیزاین کړه وای کړو د خپل دغه موافقت نامه بحث دي کې دي یو ضعیف حکومت ته مېسته راسي او د افغانستان مشکلات په دغه ډول باندې وو یو ضعیف حکومت یې چارام سره ده صحیح نسی کولای پلس جمع دغه حالت سي خپل د دوی مدیریت هم چندان ښه مدیریت نه و د بد حالت سره مېسته را اما په یو تشنج نه ډک افغانستان لګډوډی نه ډک افغانستان کوم خاصه ګټه زما په خیده امریکایي تر نه لري او په دې اساس باندې یعنی عقلانی ډول باندې زید به فکر نسم کولای شي غوی به پلان کړی په دې ډول وسیږي سلطه ګډوډی به وسیږي او تشنج به وسیږي او دومره ضعیف حکومت به سي دي هیڅ شي توان به سده هم ونه لري. د امریکایي په ګټه وڅوي په دې وروسته خبرو کوو دغه د سیاسي سقوط خبره چې کوي د دې معنی څه ده؟ ډاکټر صاحب عبد الله اشرف غنی د یو موافقتنامې په اساس سره یو شوی او دغه ملي وحدت حکومت جوړ شوی او دغه حکومت دغه موافقتنامه کده منځزي سقوط معنی خدای دا چې د عملی نشه کړله چې د منځزي دغه حالت بدڅوي ډاکټر صاحب اشرف غنی او عبد الله بجوده کیږي څه کې سبب کیږي؟ ها دا شان خو غوی توضیح کړی نه دی که توضیح کړی وای خود مونږ بحث واغه ته به سده نه وو او ما خو مخکې یو تعبیر ته وک سیاسي سقوط څه معنی، یعنی هغه حکومت چې د خلکو ملاتړ ورسره نه وي، هغه حکومت چې د سیاسي نو ملاتړ ورسره نشته. دا اوس د ډاکټر صاحب عبدالله ډیر متحدین له ده سره نه دي، د ډاکټر صاحب غنی ډیر متحدین نور له ده سره نه دي. خلک خو بالکل ممکن محبوبیت دي حکومت له 4-5% نه څه زیات نه وسی کی، نو په دې اساس باندې دغه له لحاظه که سقوط ورته نه وي یعنی نو تقریبا حکومت دیسې تقریبا پوچ ده، یعنی چپکه نسته چشته هم نسته چپکه نسته. اما سقوط معنا دي دي چې دوی به صلاحيت الله سور کی قدرت الله سور کی و دا معنا هم کېدلی شي، یعنی سقوط د حکومت ده که د نظام ده. زه فکر کوم دوی زیاتر د حکومت خبره کړې ده، اما که خدا نه خواسته سقوط راشي دی حکومت او هغه غیر قانوني سقوط وسیږي او په خصوصا له خشونت سره وسیږي بیا په هغه کې یوازې د حکومت سقوط نه وي، اکثرا احتمال د دې سره نظام سقوط، نظام سقوط هم سره سر راشي، قانوني اساسي له منځه لاړ شي، مؤسسات له منځه لاړ شي، هغه امکان سره هم ستاده. اما هغه دلیل ده چې مثلا زه خپل پیشنهاد دی کوم چې مخکې له دې حالت نور خراب شي دی نو انتخابات لار زینه نوې حکومت راسي سي نظام سقوطونه کی حکومت خو پر دیموکراسي کې مدام هر څوک الابات څه بدليږي ولی نظام سقوط بیا نور منفي عواقب لري. ډاکټر صاحب اشرف غنی چې د افغانستان د بقا په اړه کوم سوال مطرح کوي چې ګواخلند آیا همدغه د نظام سقوط نن دی نه احساسي ځکه ک بیا مغه د ډاکټر عبد الله او ډاکټر صاحب اشرف غنی سره بیلیږي د احتمال چې دوی بیا برخورد خاطر چې افغانستان د جګړې په یو ډګر بدل شي دغه احتمال څونه؟ آیا د ډاکټر صاحب اشرف غنی هدف هم دا دی؟ خو وخت چې وایي افغانستان له سقوط سره مخالف دی هغه نو بیا له نظام نه مجيګه خبره ده، هغه دی هیواد یعنی خدای له افغانستان د کورنۍ جګړې خواته موضوع مطرح کیږي. خو بیا هم طبعا هغه هم توزینه د ورکړې په افغانستان کې اکثرا ځینې مفاهیم دي، ځینې کلمات دي چې په درست ډول نه استعمالېږي. مثلا اکثر خلک چې وایي منظوري حکومت دوی نظام څه ده وایي، منظوري نظامي دوی وایي چې د دولت رکیږي. خو کله کې دوی وایي افغانستان په خطر کې ده نو بیا منظوري د دولت په خطر کې ده، افغانستان دولت په خطر کې ده. ما قسم سبا مخکې نو رئیس جمهور باید د څه یعنی یو غیر مسؤل کس ونه ده. رئیس جمهور د افغانستان د بقا خبره کوي، ناول خبره چې ذهن ته راځي خو خدای نه خواسته د افغانستان د وجود خبره راځي، حکومتونه خبر نو پکار نه ایر جمهور ته پکار نه دغه رقم خبر وکي. ما پقیده ک نور مؤسسات ما پقیده د رئیس جمهور لپاره یو با مسولیت خبر نه ده، نه باید دغه سی الفاظ په ډیر غسر استعمال سی په اصطلاح په معمولی ډول باندې استعمال سی، دا ډیر باید دقیق ډول باندې دا قسم الفاظ د استعمال سی. او ک نور مؤسسات دلته صحیح فعالیت کولای پارلمان باید فوری دی سی
دا وزارت غوښته وي چې باید اپوزیشن سره د مقابل کې سره دا خبره کړي وای مطرح کړي وای او منظور دي شه د زینه نو په دې حساب باندې زما په قدا نه لري او با مسولیت خبره نه و او یو رئیس جمهور باید بلا قسم خبرې سدهونه کې دا خو خلک نورم سره ډارایي دي دغه زینه رئیس جمهور مخکې د خبرې کړې دي یو ځل مخکې ویل چې افغانستان تجدید خطر سره مخ جغرافیه ویش خطر سره مخ او منګه کامیاب شول زمنګه د قوا او فعالیت چې داغه مخمونی ولت یو سلسله سی یو شمیر سیمه بلچګونی سی نو هغه حالت خو هغه مستقیم د افغانستان د نقصه تجزیه اشاره وا او بقا غو خدم د ټوله خبري سره یو ځکو سره منظور وړاندې کیږي کلپر چې د کوم سقوط خبره کوي التم د ډاکټر صاحب عبد الله اشرف غنی د متقابل کېدو یا ځکه د توافقنامه د منځزي ډاکټر صاحب اشرف غنی خبرم چې وورو نو آیا خدای خو صاحب افغانستان هم دغه حالت ته روان دي چې کوم شی دی یادې څرګم منظور وړاندې ولا د افغانستان حالت خنه دي یعنی د افغانستان د حکومت حالت ډیر خراب دي د دولت چون حکومت حالت ډیر خراب دي زه فکر کوم دولت هم سره زوف سره راکېږي مواجه کیږي اما ان شاء الله چې دولت ته خطر دي سقوط نسته او حکومتونه که په قانوني ډول باندې بدل سي خو هیڅ مشکل نسته پکې نسته په دیموکراسي کې هم دا هدف دی چې هر کله چې حکومت ناکام سي او انتخابات د سي دولت دي سي خلک حکومت سره راکې بل تبدیلی حکومت بدلیږي او دا غوښته بدلوي اما یعنی ممکن یو اندازې پوری زمنګ تشويش لغتصي باید وسی لغنه لکت زیات وسی دي اما حالات په دغه ډول دي سي قابل تشويش دي آیا د سي تشويش دي سي په راتلونکي سو میاسو کې به حکومت هم سقوط وکي او دولت هم سره سقوط وکي په دغه اندازې بسی دي باور مې رانه سي ان خدای دې نکي چې په دغه ډول باندې زدي حکومت دې بدلولو طرفدار ما اما زدي یو قانوني لارې نه دي حکومت دې بدلو اهد سب ګوخونه خو یعنی بحران دغه سیالت کې مختلف رقم بحرانو دغه ګوخونه موجود وي او خطرونه حکومت وظیفه ده چې دغه مخه ونیسي نو که احيانا دغه سي خطر موجود دي دغه رقم احتمالات موجود دي د حکومت وظیفه څه ده یوازې بیان کی ویلې او کنه باید څه وکړي نه بالکل تاسو هم نظری ما حتی باید وقایوي تدابیر مخکې ونیول سي حتی که ضرورت وسیږي مربوطه مقامات سره یا پارلمان یا کوم بل مقام دغه سره ځینې خبرې شریکې سي ولی زیاتر حکومت باید وقایوي مقدماتي هغه باید ونیسي تدابیر ونیسي سي خدای نه خاصه دغه حالت پکې رانسي البته زبیا هم د دولت د سقوط او د حکومت د سقوط یا د بدلی دو په مېسکي سره رقم تفریق سره کومه زه د حکومت بدلې دوه طرفدار یم حکومت بدلې د خصوصا من بل خبره ده ها د امریکا یو پخوانی نظامی د کولن پاول د دفتر رئیس یو مرکه کې ویل دي چې امریکا غواړي چې 50 کال نور په افغانستان کې پاتې شي او امریکا چې افغانستان کې پات کیږي د القاعده او داعش او د دې لپاره نه بلکې د روسیې لپاره د چین لپاره او د افغانستان د طبي زیرمو لپاره دغه بس دغه نظر سره چې یو ځای کې څه انزور مخلي امریکا پات کېدل د پر خپل باندې لټي دلته بحران غړ کار کوي کڅ قصد خب یو مملکت پالیسی دی اداري پورې تړلې ده یو اداره یې سي ډیر غواړي په یو منطقه کې خپل قواوی سي د وساتي بل اداره راشي هغه وایز عقب نشینی کوم دا شي سي نه منم ما د دې د کولن پاول د مشاور مصاحبه نه درلسته خود سي ډیر ماته یو ډیر بامانه مشاخه نه ښکاری راته مصایبه نه ښکاری سده دی 50 کلو په بار کې فکر کیږي 50 کلو په دوران کې تقریبا کېدای شي حتی لاس نوې ادارې راسي او د امریکای حکومت د 50 کلو لپاره غنه جوړي نو ما باور نه راځي چې دا خبره 50 کال کې مهم دي اما طبعا د امریکا اهداف خو تشریح کړئ دلته هغه څه مهم دي په دې مصایبه کې د امریکا اهداف دي چې هغه طالب او القاعده نه دي
هغه چین او روسیه دي. خا خو ګوره دغه د امریکای اهداف هم په دې ارتباط باندې په تیرو 15 کلو کې بدل شول. شپږ کاله مخکې دوی د روسیې نه کوم باک نه درلود، فکر یې کاوه چې روسیانو یو عادي قدرت دی او مغتصی امریکا وایي دوی هم څه ته قبلوي، او یوکرین هم ورنه کشوه او اروپای شرقي خو یې کش کړی او جز د ناتو سوی ده، حتی جورجیا هم ورنه څه اخیستل او دغه کوي. نو اوس پوتین وایي زه دا نه منم، نو په دغه تیرو څو کلو کې څه دا فرق په کې راغلی؟ په دې اساس باندې سخته ده چې د 50 کلو خبره چې دوی سي راغلو. په تیرو 2-3 کلو کې د روسیې سیاست په دنیا کې لږ ذره فعال شوی دی، په دې منطقه کې هم فعال شوی دی. روسیې مخکې دغه پخوانی د شوروي جمهوریتونه چې د روسیې سره وو او اوس استقلال لري، د هغو په هکله د نورو فعالیت ازادي نه منله. دې ته دوی وویل چې دا نیر ابراد ورته ویلې، یا ډېر نږدې خارجي ملکونه به ورته ویلې، او دوی سیاست په هغه منطقه کې په دې ډول چې دا زما ساحه ده او تاسو نسی کولی چې په آزاد ډول ته هغه کوي فعالیت چې دوی کوي. ښه، اوس د هغوی علاقه مندي په افغانستان کې هم څه ده سوې ده، او ممکن چې دا د ځینو نورو قدرتونو سره د هغوی په طبع باندې برابره چې نه اوسېږي، کېدای چې دوی حرکت دفاعي اوسېږي، مثلا هغوی د داعش له انتشار نه راکېږي روسیا، ولې یو چا حرکت دفاعي اوسېږي بل چا ته تعارضي ښکاري. نو هغه خبرې شته دي چې امریکا خدای خبر اغیز بیا په افغانستان نو څه ده؟ اوزم د افغانستان باره کې درته وایم، د افغانستان باره کې درته وایم چې یعنی د امریکې په تخمیناتو کې، په حدسیاتو کې ممکن اوس یو څه فرق راغلی له هغه ځینې څه 3 کاله 2 کاله مخکې وو. ممکن 2 کاله مخکې زه فکر کوم چې اوباما غوښته چې خپل قواوې له هغه نه وکاږي، له افغانستان ځای نه وکاږي. اوس تغییر راغلی دی، تغییر په دې راغلی دی چې په اوباما باندې مسؤلیت اچوي چې ستا خارجي سیاست فوق العاده ناکام و، عراق رانه لاړ، لیبیا رانه لاړ، سوریا کې ناکام یې، او دی نه غواړي چې اوس د افغانستان کې میو ناکامي غټه ناکامي خپل ځان سره ومني. نو په دې اساس دی چې دوی اوس بیرته یو څه علاقه مندي ښکاره کوي چې خپل عسکر حتی بیرته سره راولېږي، او په دې کې امکان لري روسیا او چین هم یو اندازې پورې اوسېږي. زما باور ډېر نه راځي چې چین ته به دوی دوره ډېره هغه وکړي، توجه وکړي چین سره دوی رقابت ډېر زیات اقتصادي ده، او اوس دغه نوی شروع سوی دی، دغه د زی جینګ په کې په وخت کې لږ ذره دوی د چین پالیسی په ستراتیژیک ډول باندې سیاسي لحاظ هم لږ ذره توسعات طلبه سوی ده، کنه په خاطر ډېر غنو غو زیاتر په اقتصاد باندې لګیا وو. خو په هر حال زما اصل سیاله خو اقتصادي ده، اصل سیاله خو اقتصادي ده، دا خو درسته خبره ده، لیکن افغانستان کوم محور د دغه سیالیو ګرځي. امریکا په افغانستان کې حضور لري او روسیه ورنه اندېښنه لري، دغه حضور نه افغانستان د تحولاتونه چین زموږ په خوا کې دی. نو دغه څه چې تاسو نوې علاقه مندي د امریکا ورته عنوان ورکړه، دا افغانستان ته جنگ راولي که ثبات راولي یا ولنډه د ملګرو د مینو وروسته پوهیږي.